درنو لیدونکو السلام علیکم. پر پاکستانی پوځیانو د بریدونو دوام. پاکستانی طالبانو 18 پوځیانو ته مرګ ژوبلې ادعا کړې ده. خیبر پښتونخوا کې پاکستانی پوځیان د تحریک طالبان پاکستان له کمین سره مخامخ شوي دي چې سخته مرګ ژوبلې ورته اړولې ده. د پاکستانی پوځ له لوري په خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې دا پیښه هغه مهال رامنځته شوه چې کله پوځیانو د مخکې ترلاسه شوو اطلاعاتو پر بنسټ سیمه کې عملیات کول. اعلامیه زیاتوي کله چې پوځیان سیمې ته رسیدلي نو د وسلوالو له کمین سره مخ شوي چې په پایله کې 2 پوځیان وژل شوي او 2 نور سخت ټپیان شوي دي. تحریک طالبان پاکستان د برید پړه منلې او ادعا یې کړې ده چې دغه برید په ترڅ کې 14 تنه پوځیان وژلي او 15 نور ټپیان شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې د پاکستان په دې ښارونو کې په دې وروستیو څو میاشتو کې په بې مخینې ډول له جګړه ییز ناورین سره مخ شوی دی او پاکستان یې سخت اندېښمن کړی دی. بلخوا مایک پامپیو وایي امریکا به د افغانستان په تړاو د جو بایډن د ناسم مدیریت بیه پرې کړي. د امریکا د بهرنیو چارو پخواني وزیر مایک پامپیو په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي چې دوی له طالبانو سره یوې منظمې هوکړې ته رسېدلي وو چې له مخې به امریکایي ځواکونه د دوی همکاران ډیپلوماتان او استخباراتي کسان په مسؤله توګه له دغه هیواده ایستل کیږي. خو جو بایډن په هر څه کې تر حده ډیره بیړه وکړه او د ګڼو کسانو د وژل کېدو سبب شو. دا د په خبره همدلته ناتمامیږي او د دې ستر احتمال شته چې امریکا په راتلونکي کې د جو بایډن د تیروتنو له امله ستره بیه پرې کړي. پامپیو ټینګار کوي چې جو بایډن د خپلو شاوخوا کسانو خبرو ته غوږ نه دی ایښی او یوه ستره پریکړه په یوازې ځان ترسره کړې ده چې خطرناکه به تمامه شي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه راسره لیدلی وي. که مو ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.